زه خوار یتیم ماشوم یم، پلار مې نسته. زه خوار یتیم ماشوم یم، پلار مې نسته. رنګ د سپلو کوم بل کار مې نسته. پلار مې په کلي کې بمبار شهید کړي، خو ډېر په ظلم د اغیار شهید کړي. پلار مې په کلي کې بمبار شهید کړي، خو ډېر په ظلم دا اغیار شهید کړي. بابا غریب مې مزدوري کوله، زموږ د ځمکې خواري کوله. بابا غریب می مزدوري کوله، زموږ د ځمکې خواري کوله. نه خو قاتل نه ګناهګار و بابا، غریب سړی و غریب کار و بابا. په خواږه خوب باندې ویده ومه زه، د دغه حاله خبر نه ومه زه. تر غوږ مې یو ځل جړاګانې سولې، د کور څه ورکې رڼاګانې سولې. پوه سوم په ځان چې یو ماتم راغلی، په کورنۍ کې مې یو غم راغلی. زما د تنکۍ ماشومې خور ژړا وه، زما د هغې ګرانې مور ژړا وه. پوه سوم په ځان چې یو ماتم راغلی، په کورنۍ کې مې یو غم راغلی. زما د تنکۍ ماشومې خور ژړا وه، زما د هغې ګرانې مور ژړا وه. مور راته ویل زویه بې پلاره شولې، ماشومې خور ته یې ویل خواره سولې. مور راته ویل پلار د جازو شهید کړي، هغه د کفر تیارو شهید کړي. مور راته ویل زویه بې پلاره سولې، ماشومې خور ته یې ویل خواره سولې. مور راته ویل پلار د جازو شهید کړي، هغه د کفر تیارو شهید کړي. زما د هیلو ډیوه مړه سوه هلته، ورکه زما د پلار سایه سوه هلته. د کور څراغ د ژوند رڼا و بابا، راته ډېر ګران د زړه دنیا و بابا. د کور څراغ د ژوند رڼا و بابا، راته ډېر ګران د زړه دنیا و بابا. چې کله ورغلم د پلار و خواته، د دې جازونو د بمبار و خواته، چې می بابا په وینو رنګ کې پروت دی، ټوټه ټوټه د کور په څنګ کې پروت دی. ما ویل راځه بابا چې کور ته لاړ سو، راځه بابا چې مور ته لاړ سو. نارې نارې مې د بابا کولې، هغه شهید و ما پر چا کولې. ما ویل راځه بابا چې کور ته لاړ سو، راځه بابا چې مور ته لاړ سو. نارې مې د بابا کولې، هغه شهید و ما پر چا کولې. پر دواړو سترګو مې تیاره راغلې، بس مې پر زړه باندې حمله راغلې. نور نو په ځان زه پوهېدلی نه یم، تر څو په هوش باندې راغلی نه یم. بس چې مې خلاصې دواړې سترګې کړلې، نارې مې د بابا وهلې. خبر په دې نه وم چې نه راځي نور، هغه شهید سو نو پر څه راځي نور. خبر په دې نه وم چې نه راځي نور، هغه شهید سو نور پر څه راځي نور. بس هغه ورځ کې بدبختي شروع سوه، د هغه ځایه مې خواري شروع سوه. هم داسې نه وم نازولی ومه،
همداسې نه وم نازولی ومه په ټوله کلي کې وتلی ومه ما هم بابا ما هم هر څه درلودله مینه د پلار مې هم خوږه درلودله پلار مې قلم او کتابچې راوړلې همې کتاب نوې جامې راوړلې پلارجان به تل راته ویله داسې په ډېره مینه یې راکتلې داسې ویل زویه ستا نه به ډاکټر جوړېږي یا هم افسر یا انجینر جوړېږي بابا ته ګران وم مهربان و بابا راته په ژوند کې قدردان و بابا د کتابونو یې پوښتنه کول زما د درسونو یې پوښتنه کول اختر نږدې و ویل بازار ته به ځو ویل ځان تیار کړه چې وشار ته به ځو ویل ښوونځي کې که لومړی نمره سوې که زموږ د کلي بریالی نمره سوې ویل زویه زه درته بایسکل اخلمه نوي جامې بوټان دا ځله اخلمه زما د تقدیر غریب څه خبر و د غم او ویره غریب څه خبر و تقدیر مې کړې فیصله و داسې دا مې د ژوند سخته شیبه و داسې خاورې زما ټول ارمانونه سوله راته په برخه مې غمونه سوله پلار مې میلمه د ګورستان سو ولاړی په ګل ځوانۍ باندې خزان سو ولاړی ډېر ارمانونه یې تور لحد ته یوړه خیالي خوبونه یې تور لحد ته یوړه زه مې قسمت او خپل تقدیر ته ژاړم د خپل شهید بابا تصویر ته ژاړم پلار مې میلمه د ګورستان سو ولاړی په ګل ځوانۍ باندې خزان سو ولاړی ډېر ارمانونه یې تور لحد ته یوړه خیالي خوبونه یې تور لحد ته یوړه زه مې قسمت او خپل تقدیر ته ژاړم د خپل شهید بابا تصویر ته ژاړم په ښار کې ګرځمه خواري کومه په ښار کې ګرځمه خواري کومه د لاس خواري ده مزدوري کومه څه چې نصیب څه چې قسمت وي زما څه چې پیدا کړم قناعت وي زما کور ته یو څه کور ته ډوډۍ پکېږي مور ته شربت مور ته ګولۍ پکېږي وتلی زه ومه سهار د کوره چې تللی زه ومه نهار د کوره ماشومه خور مې انتظار کې ناسته وچې ډوډۍ ته مې په لار کې ناسته مور مې ناروغه ده له ډېره وخته دا ناروغي هم د ډېره سخته چې کله ورسم پریشانه د مور زما په غم کې زما ګرانه د مور ستړیا مې هیر سي چې کور ته ورسم په ډېره مینه چې مې مور ته ورسم دعا یې واخلم د خپل ګرانې مورې د خپل بېوزلې مهربانې مورې د مور په خیره کې آرامه کومه د مور په څنګ کې خوب مدام کومه د زړه رڼا مې مهربانه مور ده راته په ژوند کې قدردانه مور ده شکر دی خدایه چې دا مور لرمه بله تنکۍ ماشومه خور لرمه په دې وطن کې یتیمان اوسېږي زما په شان ډېر ماشومان اوسېږي د پلار په مینه پوهېدلی نه یم هېچا هم دلته نازولی نه یم پلار په مینه پوهېدلی نه یم هېچا هم دلته نازولی نه یم نه یې سبق نه یې مکتب ویلی نه یې کتاب کې څه مطلب ویلی ستا هر یو شعر دلسوزه زړه ژړوي تر کاڼې کلک زړونه به نه ژړوي پر یتیمانو رحم وکړه خدایه پر افغانانو رحم وکړه خدایه